دزړه پمینا وایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا صلی علی محمد د امر له خدایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا صلی علی محمد یدا امر د سبحان دے دلیل می پر قرآن دے یدا امر د سبحان دے دلیل می پر قرآن دے دلیل می پر قرآن دے دلیل می پر قرآن دے دا ہر مومن توایا صلی علی محمد دا ہر مومن توایا صلی علی محمد دا دے امر لخدایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا صلی علی محمد یلی دلی می کیمیا دا پر خرم قسم چی دای دای یلی دلی می کیمیا دا پر خرم قسم چی دای دای پر خرم قسم چی دای دا پر خرم قسم چی دای دا دزړه زنګ دی پر بیایا صلی علی محمد دزړه زنګ دی پر بیایا صلی علی محمد دا دی امر له خدایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا صلی علی محمد